سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ او جوړ اوسئ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. سایبر پښتو ته ښه راغلاست. په دې ویډیو کې به مونږ او تاسو انشاءالله په لاجیکل اپریټرز کار کوو او دا به وایو چې یاره کوم لاجیکل اپریټرز مونږ سره موجود دي او څرنګه کار کوي او په اف سټیټمنټ کې مونږ څنګه یوز کولی شو. مونږ سره چې دی درې ډوله لاجیکل اپریټرز موجود دي. یو ته اینډ ویل کېږي، بل ته اور ویل کېږي او بل ته چې دی ناٹ ویل کېږي. د اینډ سیمبل چې دی دا یو سیمبل دی، د اور دپاره دا سیمبل دی او د ناٹ دپاره دا سیمبل دی. زه به تاسو ته په سکرین باندې دروښیم که څوک دغه سیمبل نشي پیدا کولی. اکثره ټایم خلکو سره ډېر زیات مشکل او دا سیمبل نشي پیدا کولی. نو زه به تاسو ته اول دلته هم ووایم چې کله تاسو په خپل لیپټاپ کې انټر کوئ نو د انټر نه بره چې کومه بټن ده اینډ بټن چې دا کنه بره د بیک سپیس نه لاندې او د انټر نه بره چې کوم بټن ده نو هغه چې دا پهله به شفټ ونیسي او بیا به هغه بټن کلیک کوي تاسو سره به دا یو سیمبل پرنټ شي. نو تاسو به دوه ځله سیمبل پرنټ کوئ بیا تاسو سره اور اپریټر هغه سیمبل چې دی هغه ساین چې دی هغه به صحیح کېږي. د دې کوم کنډیشنز دي او څه ریزلټ ورکوي په دې باندې به مونږ کار کوو. خو دلته به زه تاسو ته پهله په دې دغه کې ووایم که تاسو یو اینډ سیمبل په یو دوه کنډیشن کې یوز کوئ هغه داسې چې کله تاسو یو کنډیشن وړاندې کړو چې یاره ټوډے فار ایگزامپل ټوډے از منډے که نن منډے وه تاسو لیکلی هلته اوس فار ایگزامپل دلته رالی فار ایگزامپل مونږ راځو دلته تاسو ګورئ دلته تاسو ورکړی چې ټوډے از ټیوزډے که نن دلته ټیوزډے و اف ټوډے اے از ایکول ټو ټیوزډے صحیح ده. زه به دغه ویریبل څه شی کوم دا ویریبل به ټوډے ته چینج کوم تر څو تاسو ښه پرې پوه شئ. ټوډے که ټوډے د ټیوزډے سره ایکول وه نو څه شی به شي د دې ریزلټ به دلته م زه راشم ټیوزډے که نن ټیوزډے وه نو دا کنډیشن به شی شو ترو شو صحیح ده. نن هم ټیوزډے ده او په دې کنډیشن کې هم ټیوزډے ده دا ترو شو او دلته مونږ یو بل کنډیشن یوز کړی وي هغه هم څه شی دی ترو دی. فار ایگزامپل دلته مونږ دا ساین یوز کوو دا ساین مونږ یوز کړو دې مطلب دا دی که چېرته یو کنډیشن ترو شو هغه بل هم ترو شو نو دې ریزلټ به څه راوځي ترو به راوځي. مطلب دا که ټوډے از ټیوزډے دی او نن چې دی ورځ داسې دی چې ورته ولیکم چې دلته یو بل ویریبل به زه هم والم چې وار از ایکول ټو ټوډے 1 از ایکول ټو سنی نو دواړه کنډیشن ترو شو. تاسو دلته کتلی شئ ټوډے از ایکول ټو ټیوزډے اینډ ټوډے 1 از ایکول ټو څه شي سره سنی سره. کیس سین دې ته ډېر خیال وي چې دا چې دی کیس سینسټیو دی نو که دلته مو په کیپیټل لیکلی دلته باید هم تاسو په کیپیټل باندې ولیکئ. نو دلته تاسو کتلی شئ ډومبی دغه هم چې دی کنډیشن هم ترو شو او دویم کنډیشن هم ترو شو نو موږ سره به ریزلټ څه راوځي ریزلټ به موږ سره ترو راوځي. ترو نه مطلب څه دی که دې بریکټ کې موږ کوم سټیټمنټ هم ورکړی وي هغه به موږ ته پرنټ کېږي. خو که داسې شو چې ټوډے موږ سره ټیوزډے نه بلکې منډے شوه او دلته سنی شو نو یو ترو شو بل فالس شو صحیح ده. بیا به څه شی کېږي د دې څخه به ځي او دا به موږ ته نه پرنټ کوي ریزلټ به څه شی وي فالس به وي. بیا به ډایرکټلی څه ته جمپ کوي ایلس ته به جمپ کوي که ایلس موجود وي ایلس به کوي که ادروایز اف څخه به آوټ کېږي. دا په دواړو کنډیشن کې دی. ګوره که چېرته موږ سره دا فالس شو او دا ترو شو هم به ریزلټ فالس وي او که دا فالس شو دا ترو شو هم به ریزلټ موږ سره څه شی فالس راوځي او د اف سټیټمنټ نه به دا باروځي. دا د اینډ کارو. همداسې که اور ته وګورو په اور کې اونلی شرط دا دی چې دلته صرف اونلی یو کنډیشن ترو شو نو تاسو سره به ریزلټ ترو راوځي
که په هر یو کنډیشن کې تاسو سره ترو شو که دا ترو شو او که فرست یو ترو شو او که سیکنډ یو ترو شو یا نو بس څه شی به تاسو سره ریزلټ ترو راوځي. تاسو دلته کتلی شئ ګوره دلته ما تاسو ته درې کنډیشن درکړي دي اینډ اپریټر چې فرست هم ترو شو سیکنډ هم ترو شو نو ریزلټ به ترو راوځي. نو په دې بل کې چې دی فرست ټو دی سیکنډ فالس دی ریزلټ یې فالس لومبی فالس دویم ترو ریزلټ څه شي دی فالس دی. همداسې دی کې چې دی په اور کې لومبی ترو سیکنډ هم ترو نو ریزلټ یې ترو شو او که دې کې یو هم ترو شو نو بیا څه شي دی ریزلټ به ترو وي. صحیح ده که نه؟ او که یو هم مطلب دا تاسو ته مې ویلې که یو په دې کې ترو شو نو ریزلټ بیا موږ سره ترو راوځي. ادروایز که دواړه فالس شو نو بیا به څه شي ریزلټ فالس راوځي. څنګه دلته راځم تاسو سره مې په اینډ اپریټر باندې کار وکړو. تاسو کتلی شئ زه د دې ریزلټ تاسو ته اوس پرنټ کوم. زه راځم د دې ریزلټ تاسو ته دا کوم. زه ورته یم چې ټوډے ګوره ټیوزډے سره ایکول ده او سنی دی. ټوډے از ټیوزډے اینډ دلته به ورته زه ولیکم ټوډے از ټیوزډے اینډ سنی. تاسو کتلی شئ چې دواړه کنډیشن یې ترو دي نو ریزلټ به موږ سره څه راوځي ترو راوځي. نو ولیکي چې ټوډے از ټیوزډے اینډ سنی. ادروایز که دا داسې وو چې یاره د دې ریزلټ څه شی او منډې و نو موږ سره به ریزلټ څه شی راوځي ټوډے از منډے. ما سره ایلس سټیټمنټ پرنټ کړه. ګوره ټوډے از منډے څه شی وشو اونلی یو پکې فالس شو او ریزلټ یې موږ سره فالس راوکړو. خو که زه هم داسې وکړم دلته اور یوز کړم د اور دپاره سمبل تاسو کتلی شئ. تاسو ته مې وختي هم وښودو چې د اور دپاره سمبل موږ سره هغه دوه سټرایټ لاینز دي. نو تاسو به دا څنګه کولی شئ چې دلته ولیکئ نو هغې دپاره مې طریقه کار تاسو ته ښودلی دی. که دلته اوس یو هم دې کې ترو شو نو ګوره دلته موږ کتلی شو دلته سنی دی نو موږ سره به دلته دا پرنټ کړي ټوډے از ټیوزډے ان سنی. ګوره دا میسیج موږ سره پرنټ کړو. زه به ورته یم چې today is Monday. Yeah, today isn't Tuesday, but it's sunny. Okay, ګوره دا میسیج موږ سره پرنټ کو. که یو هم دې کې ترو شو یو کنډیشن هم ترو شو نو موږ سره به ریزلټ څه شی راوځي موږ سره به ریزلټ ترو راوځي. بل داسې دی چې که چیرې موږ اوس دلته څه شی وکړو دواړه فالس کړو. دلته راشم زه ټیوزډے نه او دلته ورته یم کلاوډي. نو تاسو کتلی شئ دا به ما سره بیا څه شی وکړي دې دغه ته جمپ کړي. اف نه بعد تیر شي آوټ به شي او ایلس ته به ډایرکټلی دا راشي. تاسو دا ځای کې مطلب د اف اور دغه تاسو ولیدو نو چې دواړه فالس شو موږ سره به ریزلټ څه شی راوځي فالس راوځي. بل موږ سره دلته چې دی د ناٹ دغه دی په ناٹ کې اونلی موږ یو کنډیشن ته ضرورت لرو. هغه څنګه که یو کنډیشن ترو وي نو موږ سره به ریزلټ فالس راوځي او که چیرې هغه کنډیشن فالس وي نو موږ سره به ریزلټ څه شی راوځي ترو راوځي. فار ایگزامپل څنګه زه دلته راځم او د دې دا دغه ورته ښیم چې داسې ورته وایم که چېرته که ټوډے ټیوزډے شو ګوره زه ورته وایم نن منډے ده که نه نو ما کنډیشن ورکړو ټیوزډے نو دا څه شی شو فالس شو موږ سره به ریزلټ څه شی راوځي ترو راوځي. نو مطلب موږ ته به دا ریزلټ راکوي. ګوره دلته سوري مانه ایکول دغه پاتې و. تاسو ګوره دلته وګورئ نو دلته وګورئ ټوډے از ان ټیوزډے بټ اټس سنی. دلته تاسو کته دلته کوم علامه ورکړه چې ناٹ ایکول علامه ورکړئ نه. زه راځم ناٹ اپریټر سره دا دلته راکوم نو تاسو کتلی شئ ګوره ما سره د ناٹ دغه ورکړله. زه ورته وایم چې یاره دا ایکول نه دی دلته راغه منډې ولیدله ټوډے ایزنټ ایکول که چېرته ایکول نه وه
د ټیوزډے سره نو ما سره دا پرنټ کا ګوره ټوډے دا کنډیشن اوس ترو شو موږ سره منډے د ټیوزډے سره ایکوال نه ده نو ځکه موږ سره دا پرنټ کو تاسو کتلی شي دلته چې دی دا اوس ټوډے د ټوډے سره فالس شو چې فالس شو ریزلټ موږ سره ترو راکو خو که دا چېرته څه شی وي دا دلته منډے او دلته منډے نو ریزلټ به موږ سره فالس راتلو فار ایگزامپل لاسینی منډے تاسو کتلی شئ موږ سره به څه شی پرنټ کړي موږ سره به دا لاندې سټیټمنټ پرنټ کړي او د اف نه به بهر ووځي نو دا چې لاجیکل اپریټرز کار و چې هغې کې مونږ اینډ اور او ناٹ اپریټر سټډي کا امید دی چې تاسو دې کې ډېر څه زده کړي وي په را روانه ویډیو کې به مونږ انشاءالله په کنډیشنل ټرنري اپریټر باندې کار کوو او دا به وایو چې دا څنګه کار کوي امید دی چې دې ویډیو کې تاسو ډېر څه لاسته راوړي وي او ډېر څه مو زده کړي وي په را روانه ویډیو کې به انشاءالله په نوي لیکچر باندې غږیږو اوس دپاره ښه وه درته غواړم الله پامان